سلام ستړي مشه وخت مو بخیر له شمشاد څخه د 2 بجو ساته خبري ټولګي ته راغلاست نن پنځشنبه د اسد ازمري 15 د جولای د میاشتې 28 نیټه ده په پیل کې پام وکړئ د مهم خبرونو سره د امیر خان متقی په مشرۍ یو پلاوی پکې ګډون کوي روانه میاشت په قطر کې د امریکایي او افغان چارواکو ترمنځ غونډه کیږي د ملګر ملتونو پر نوی پلان یې خبرې شوې د اسلامي امارت او ملګر ملتونو ادارو ترمنځ د همغږۍ ناسته شوې د ښځو او نجونو حقونه لومړیتوب لري د بشر حقونو څار سازمان د افغان ښځو او نجونو پر وضعیت اندېښنه ښودلې او اوکراین له روسیې سره د جګړې په موخه نوی ډرون الوتکې اخلي خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صفایم د امیر خان متقی په مشرۍ یو پلاوی له امریکایي چارواکو سره د خبرو لپاره دوحې ته ځي بهرنیو چارو وزارت وایي چې د دې وزارت د سربرست امیر خان متقی په مشرۍ یو پلاوی د روانې میلادي میاشت په وروستیو کې قطر ته سفر وکړي او د افغانستان په اړه په جوړېدونکې ناسته کې به ګډون وکړي د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې امیر خان متقی په مشرۍ یاد پلاوی به په دې خبرو کې د بندیزونو او تورو لیستونو ختمول د افغانستان د بانکي زیرمو آزادول او د افغانستان د هوایي حریم پر نقص خبرو ته لومړیتوب ورکړي د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په دې سفر کې به افغان پلاوی د قطر دولت له ځینو چارواکو سره هم په دوه اړخیزو اړیکو خبرې وکړي په قطر او قزاقستان کې د افغانستان په اړه غونډه جوړیږي د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له لوري په خبره شوې اعلامیه کې ویل شوي چې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازی توماس رویست او د افغان ښځو بشري حقونو لپاره د یاد هیواد استازی رینا میری د اسلامي امارت او یو شمېر افغانانو سره د خبرو په موخه قزاقستان او قطر ته روان شوي دي دغه سفر تر راتلونکې دوشنبې ورځې دوام کوي چې پکې به توماس رویست او رینا میری د اسلامي امارت له استازو او یو شمېر نورو افغانانو په بېلابېلو موضوعاتو خبرې وکړي رویټرز خبري اژانس ویلي چې د اسلامي امارت له چارواکو سره به د امریکایي ډیپلوماټانو خبرې د افغانستان پر اوسني بشري وضعیت د ښځو پر حقونو او امنیتي مسایلو ورټولوي د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقی په مشرۍ به یو پلاوی د روانې میلادي میاشتې په پای کې دوحې ته سفر وکړي او هلته به له امریکایي چارواکو سره پر اړوندو موضوعاتو خبرې وکړي د افغان ښځو بشر حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي رینا میری د یو شمېر هیوادونو له استازو سره د افغانستان په تړاو خبرې کړې رینا میری پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې متحده عربي اماراتو ته یې په خپل سفر کې د البانیا بنګلادیش مراکش سعودي عربستان د اسلامي همکاریو سازمان او ټونس له استازو سره د افغان ښځو پر حقونو خبرې کړې دي رینا میری وایي په دې کتنه کې د یادو هیوادونو استازو ویلي چې په اسلام کې د ښځو حقونه خوندي ځای لري او د اقتصاد پرمخ او ټیکاو لپاره مهم دی د نوموړي په وینا ټولې خواوې په دې نظر دی چې د افغان ښځو او نجونو ځپل یوه بوږنوونکې پیلامه ده او نړۍ باید د افغان ښځو او نجونو تر څنګ ودرېږي رینا میری پر خپله ټویټر پاڼه دغه راز لیکلی دی چې په دې کتنو کې هوکړه کړې چې د ډیپلوماټیکو هڅو او کلک ملاتړ له لارې به د افغانستان د خلکو ملاتړ لپاره ګډ کار ته دوام ورکوي د اسلامي امارت او ملګر ملتونو ادارو ترمنځ همغږي ناسته شوې ده بهرنیو چارو وزارت له لوري په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې کتنه کې د اسلامي امارت په استازیتوب د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی تر څنګ د کورنیو چارو مالیې عام روغتیا او اقتصاد وزارتونو معینانو رئیسانو د ملګر ملتونو د بېلابېلو ادارو استازو ګډون کړی و خبر پاڼه وایي په دې ناسته کې د ملګر ملتونو په استازیتوب په افغانستان کې د یاد سازمان د بشري چارو تنظیمونکي او د یونامام
مرستیال دانیل اندرس د بشری چارو د همغږی دفتر یا اوچا د ملګرو ملتونو د ماشومانو صندوق یا یونیسف د خوړو نړیوال پروګرام د خوړو او کرنې سازمان د کډوالۍ نړیوالې ادارې او نورو ادارو رئیسانو ګډون کړی و. بهرنیو چارو وزارت وایي چې په دې ناسته کې دانیل د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو پر نوي ستراتیژیک پلان او د نړیوالو مرستو پر اوسني وضعیت خبرې کړې او د افغانستان له خلکو سره یې د ملګرو ملتونو د مرستې ژمنتیا تر څنګ وویل چې له تېرې ناستې را وروسته د تمویل وضعیت ښه شوی دی. د نوموړي په وینا د ملګرو ملتونو د نوي پلان هدف دا دی چې د افغانستان اوږدمهاله اړتیاوو او د مرستو د پایدارۍ د اصل په پام کې نیولو سره د بشري او پرمختیایي خواوو هڅې همغږي شي. په ناسته کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیرخان متقي ویلي د اسلامي امارت غوښتنه دا ده چې هېواد ته راتلونکي مرستې په کاري فرصتونو د بدلولو له لارې په داسې توګه مدیریت شي چې خلکو ته یې دوامداره ګټه ورسیږي او هېواد په پړاویز ډول د ځان بساینې په لور ولاړ شي. په ناسته کې دواړو خواوو د خپل منځي تفاهم او همغږۍ د پیاوړتیا په موخه د دغسې ناستو پر دوام او د همدې ناستو له لارې د مخته راتلونکو ستونزو په حال هوکړه کړې ده. په تېرو نه میاشتو کې نږدې 600,000 جریبه ځمکه له غصب راګرځول شوې. د غصب شوو ځمکو د مخنیوي کمیسون وایي هېواد په ټولو ولایتونو کې نږدې 8 میلیونه ځمکه بررسي او سروې کړې ده. د دې کمیسون د معلوماتو له مخې د څه باندې 5 میلیونه تثبیت شوې ځمکې له ډلې نږدې 600,000 جریبه ځمکه له غاصبینو ترلاسه کړې. د غصب ځمکو کمیسون د مخنیوي مسؤلین وایي چې پلان لري چې په 1445 قمري کال کې 3 میلیونه غصب شوی ځمکې د تثبیت بررسۍ وروسته له زورواکو راوګرځوي. د بشر حقونو څار سازمان وایي د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو ارزونه باید د بشري حقونو په تېره د ښځو او نجونو د حقونو موضوع ته لومړیتوب ورکړي. د هیومن رایټس واچ د افغانستان د وضعیت د ارزونې لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړې همغږي کوونکي ته په وړاندیز کې ویلي چې ځانګړې همغږي کوونکي باید ډاډ ترلاسه کړي چې په خپله ارزونه کې د بشر حقونو سرغړونو د قربانیانو غږ اورېدل کېږي او دلته ارزونه باید د بشري حقونو د سرغړونو د عاملانو د مسؤل پیژندلو او د دغه سرغړونو د مخنیوي لپاره سپارښتنې وړاندې کړي. د بشر حقونو د څار سازمان د ښځو د حقونو مشر حیدربار په خبره کړې اعلامیه کې په افغانستان کې د ښځو روان وضعیت په نړۍ کې د ښځو لپاره تر ټولو ناوړه وضعیت یاد کړی او ویلي دي چې دغه خپلواک ارزونه کولی شي د دغه ناوړه وضعیت پر وړاندې نړیوالو غبرګونونو ته په اغیزمن ډول لارښوونه وکړي. خو د دې لپاره اړتیا ده چې د ښځو او نجونو حقونو او د بشري حقونو د نورو سرغړونو قربانیانو ته لومړیتوب ورکړل شي. حیدربار ویلي له کله نه چې طالبان پر افغانستان بیا واکمن شوي ښځې او نجونې تر ډېر فشار لاندې راوستي. هغوی داسې احساس کوي چې نړیوالو له پامه غورځولې دي. ټاکل شوي چې افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سرمنشي ځانګړی همغږي کوونکی فریدون سنریلی اوغلو د افغانستان د روان وضعیت په اړه خپله خپلواکه ارزونه د روان کال د نومبر میاشتې تر پایه بشپړه کړي. اسلامي امارت د بشر حقونو شورا د دغه اعلامیې په تړاو تر اوسه کوم غبرګون نه دی ښودلی، خو له دې وړاندې یې ویلي وو چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د ټولو وګړو حقونو ته ژمن دي. د ژغورنې نړیواله کمیټه وایي سیلاب ځپلو ته د مرستو رسولو په چمتووالي بوخت دی. د ژغورنې نړیوالې کمیټې یا IRSV ویلي چې افغانستان په دریو ولایتونو کې سیلاب ځپلو ته د مرستو پر چمتووالي بوخت دی. یا د کمیټې په یوه اعلامیه کې ویلي چې کابل، میدان وردګو، لوګر کې سیلابونو 1200 کورنۍ بې سرپناه او له خپلو سیمو بې ځای کړ دي چې بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. د ژغورنې نړیوالې کمیټې ویلي راتلونکو ورځو کې به سیلاب ځپلو ته نقدي پیسې هم ورکړي. د یادونې وړ ده چې له تېرې شاوخوا یوې اونۍ راهیسې په بېلابېلو ولایتونو کې بارانونو او سختو سیلابونو ګڼ شمېر کسان مړه کړي، لسګونه نور یې ټپیان کړي او درانه مالي زیانونه یې هم اړولي دي.
ملګری ملتونه وایي په شپږو میاشتو کې افغان کډوالو ته 2.3 میلیونه ډالر ویشلي دي. د ملګری ملتونو د کډوالۍ عالي کمشنری یا UNHCR ویلي چې د روان 2023 کال له پیل څخه یې د جون میاشتې تر پایه پورې 2.3 میلیونه ډالر هغه افغان کډوالو ته چې په خپله خوښه هېواد ته ستانه شوي ورکړي دي. د ملګری ملتونو د کډوالو عالي کمشنری په یوه تازه راپور کې ویلي چې د ستنېدونکو افغان کډوالو سره د نغدو پیسو مرستې 1.1 میلیونه ډالر یې د روان کال په لومړیو دریو میاشتو کې او پاتې نور یې د همدې کال د اپریل، می او جون په میاشتو کې شوي دي. د افغانستان سرپرست حکومت د رسمیت ترلاسه کولو لپاره خپلې پالیسۍ بدلې کړې. د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایي که اسلامي امارت د نړیوال رسمیت ترلاسه کولو په لټه کې وي، نو له هر څه وړاندې دې په افغانستان کې پر خپلو کړنو او پالیسیو له سره غور وکړي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت مسؤلان زیاتوي د دوامداره توګه یې په افغانستان کې د بشري حقونو نقض او شاتګ غندلی، او په خبره یې هر څه په څارلو سربیره به د اړتیا په صورت کې اقدام هم وکړي. نږدې دوه کاله کېږي چې اسلامي امارت بیا واک ته رسېدلی، خو لا یې هم له نړۍ سره اړیکې نه دي عادي شوې او نه یې هم نړیوال رسمیت ترلاسه کړی. دې ته په پام د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي که اسلامي امارت د نړیوالې ټولنې له لورې رسمیت پېژندنه غواړي، نو لومړی دې له خپلو کړنو او پالیسیو پیل او غور دې پرې وکړي. And it continues to be our viewpoint two things. One, د افغانستان په تړاو زموږ له نظره دوه ټکي مهم دي. لومړی دا چې که چیرې طالبان غواړي نړیوال رسمیت ترلاسه کړي، نو دوی باید په مستقیم ډول له هغه کړنو او پالیسیو دي پیل کړي چې دوی په افغانستان کې غوره کړي. دویم دا چې متحده ایالات هر څه له نږدې څاري او د اړتیا په صورت کې به یې په اړه مناسب اقدام وکړي. نوموړي ویلي چې په ښکاره ډول په افغانستان کې وضعیت له نږدې څاري، او په خبره دا چې بشري حقونه نقض شوي په روښانه ډول هر څه شاتګ کړی او ښځې له ټولنې ګوښه شوي دي. As it relates to the United States and the Taliban, we have been incredibly clear. لکه څنګه چې دا په متحده ایالاتو او طالبانو پورې اړه لري، نو موږ په منظم او ښکاره توګه په افغانستان کې د بشري حقونو ناوړه سرغړونې، هغه ښکاره شاتګ چې موږ یې وینو، او له ټولنې د ښځو او نجونو ګوښه کول په کلکه غندو. په داسې حال کې چې ځینې هېوادونه په افغانستان کې ترهګرو شتون دعوې کوي، باور داره چې اسلامي امارت یې له نړۍ سره تعامل لپاره نړیوال شرطونه ومني او د ملي او دیني ګټو د خوندیتوب په اساس دې خپله پالیسي بدله کړي. که چیرې د افغانستان په رسمي پېژندلو پاکل یا د تعامل یا د نړیوال مشروعیت پاکل باندې له دواړو لورو نه صداقت موجود یعنې خپله طالبان هم په دې کې ژمنې او نړیوال هم، نو بنان طالبان باید په خپلو کړنو کې یو څه اصلاحات راولي او په ځمنه کې د نړیوال شرایطو ته درناوی وکړي، هغه هم د خپلو ملي ګټو د ملي ارزښتونو د خپل دین او عین پر بنیاد باندې، او نړیوال هم باید د فشار په ځای باندې باید د تعامل لارې ته زمینه مساعده کړي او طالبان دې ته وهڅوي تر هغه چې د نړیوال شرایط ومني. دا لومړی ځل نه دی چې نړیوال او امریکا له اسلامي امارت څخه د پالیسۍ د بدلون غوښتنه کوي، بلکې له دې وړاندې هم په ګډه ناستو کې د بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو او نجونو د کار او زده کړو حقونو د خوندیتوب له ترهګرۍ سره مبارزې او ټول ګډون حکومت ته جوړېدو غوښتنه شوې. اسلامي امارت بیا دا هر څه تشې پلمي بولي او ادعا کوي چې د رسمیت پېژندنې ټول شرطونه یې پوره کړي دي. د هوا پیژندنې ادارې په شلو ولایتونو کې د سختو بارانونو، ورېدو او سیلابونو راوتلو اټکل کړی دی. د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت د هوا پیژندنې ریاست په بدخشان، نورستان، تخار، کونړ، لغمان، کاپیسا، پروان، پنجشیر، ننګرهار، کابل، لوګر، پکتیا، خوست، پکتیکا، غزنی، میدان وردګ، زابل، دایکندي او کندهار ولایتونو کې نن او سبا د سختو بارانونو، د ورېدو او سیلابونو د راوتلو اټکل کړی دی. یادې ادارې ویلي چې په بېلابېلو سیمو کې به د اورښت اټکل له لسو څخه تر 150 ملي متر پورې وي. دا یادونه ور ده چې روانونۍ په بېلابېلو ولایتونو کې د سختو اورښتونو له امله سیلابونو کې ګڼ شمېر کسان مړه شوي او د لسګونو نورو ټپي کېدو تر څنګ خلکو ته درانه مالي زیانونه هم اړولي دي.
د پاکستان له زندانونو اتیا تنه افغانان آزاد او خپل هیواد ته راستانه شوي دي. د کډوالو چارو وزارت وایي اتیا تنه افغانان چې د پاکستان په زندانونو کې بندیان و له بنده آزاد او بیرته خپل هیواد ته راستانه شول. د یادو کسانو له ډلې شپږ پنځوس تنه د سپین بولدک او څلور رشتنه د تورخم له لارې هیواد ته راستانه شوي دي. د سپین بولدک د کډوالو چارو د سرحدي امیر په خبره یاد کسان د قانوني اسنادو د نه درلودلو له امله له دریو میاشتو څخه تر لسو میاشتو پورې په زندان کې تیر کړی دی. د تورخم د کډوالو سرحدي امیر د معلوماتو له مخې پاکستان له زندانونو آزاد شوي افغان کډوال چې تورخم له لارې راستانه شوي یوه میاشت او یا هم د یوې میاشتې څخه زیات په زندان کې و. سرچینې زیاتوي چې یاد کسان د کډوالو چارو ادارو کې د ثبت څخه وروسته د مرستو ترلاسه کولو په موخه د کډوالو نړیوال سازمان ته هم ورپېژندل شوي دي. ایران دو دیرش نور افغان زندانیان افغانستان ته سپارلی دي. د بهرنیو چارو وزارت مرستیال وایان زحمت اکل پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې ایران هغه دوه دیرش افغان زندانیان چې د اسنادو د نه درلودلو له کبله یې زنداني کړي وو خوش یې افغانستان ته سپارلی دي. د تکل په وینا دغه زندان شوو کسانو کې چې په نیمروز کې دی دوی ته سپارل شوي ماشومان هم پکې شامل دي. دا کسان چې د ایران په زاهدان کې د قانوني اسنادو د نه درلودلو له امله نیول شوي وو چې په تهران کې د افغان سفارت او زاهدان کې د افغان جنرال قونسلګرۍ په هڅو له زندانونو آزاد شوي دي. دا یادونې وړ ده چې تر دې وړاندې هم ایران لسګونه زندانیان افغان لوري ته سپارلي وو. د کډوالو چارو سرپرست وزیر خلیل الرحمن حقانی په کابل کې د پاکستان له سفیر سره عبیدالرحمن نظامانی سره کتلی دي. له یاد وزارت خپره شوې خبر پاڼه وایي چې په دې لیدنه کې په پاکستان کې د میشتو او یاد هیواد د بیت الله شریف څخه د راغلو افغان حاجیانو د بیرته تګ او د هغوی افغانانو پر ستونزو چې د وړو جرمونو یا د اسنادو د نه درلودلو له امله د پاکستان په زندانونو کې بندیان دي خبرې وشوې. حقانی په دې کتنه کې دغه راز پاکستان ته د خپل راتلونکي سفر په اړه هم د یاد هیواد له سفیر سره خبرې کړې دي. حقانی ویلی غواړي پاکستان ته ولاړ شي او هلته د افغان کډوالو له کمپونو څخه لیدنه وکړي او د هغوی له استازو سره پر شته ستونزو خبرې وکړي. د کډوالو چارو وزیر په پاکستان کې د بندي افغان کډوالو د خوشي کولو غوښتنه کړې ده. په دې کتنه کې پاکستان سفیر ژمنه کړې چې له بیت الله شریف څخه راستنېدونکو حاجیانو ته به ویزې ورکړي او افغان بندیان به هم خوشي کړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د خوړو او درملو ملي ادارې له رئیس سره کتلی دي. هرګوای په دې کتنه کې عبدالباري عمر د یادې ادارې د فعالیتونو ایران ته د خپل کاري وروستي سفر او لاسته راوړنو په اړه د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال ته معلومات ورکړي دي. عبدالباري عمر ایران ته خپل سفر مثبت بللی او ویلي دي چې په څلور دېرشو ولایتونو کې فعال ریاستونه لري او د خوړو د کنټرول په ګډون ځینې برخې یې بیرته فعالې شوي دي. د نوموړي په وینا هڅه کوي چې خواړه او درمل خوندي وساتي او د مسلکي او متخصصینو پر مټ د یادې ادارې لپاره نوې طرحه جوړه او پلی کړي. پاکستاني ځواکونو د پکتیکا په برما له ولسوالۍ توپچی بریدونه کړی دي. دا بریدونه پرون د برمل په هغو سیمو شوي چې د ډیورنډ کرښې ته په لنډه فاصله کې پرتې دي. سرپرست حکومت هم د پاکستاني پوځیانو دا راکټي بریدونه تاییدوي او وایي چې پیښې د څېړلو په موخه یې پلاوی پکتیکا ته لیږلی دی. بلخوا پاکستان ادعا کړې چې په دې راکټي بریدونو کې یې تحریک طالبان پاکستان پټنځایونه په نښه کړي دي. په پکتیکا کې ځایي سرچینې وایي چې په برمل ولسوالۍ سیمو له ډیورنډ کرښې پورې غاړې د پاکستاني ځواکونو لوري توپچي بریدونه شوي دي. سرچینه زیاتوي دغه راکټونه د فرضي کرښې پورې غاړې ته د شوال په نوم له سیمې ویشتل شوي او د برمل ولسوالۍ اړوند سیمو باندې لګېدلي دي. سرپرست حکومت هم پیښه تاییدوي او په اړه یې د معلوماتو راټولولو په موخه پکتیکا ته د یوې پلاوي له لیږلو خبر ورکوي. د دې څېړنو برسېر لپاره زموږ ټیمونه سیمې ته استول شوي د یو ولایت پرته سیمې ته واقعیت معلوم څه شو. بله موضوع دا ده چې د افغانستان اسلامي امارت چې هیچا ته اجازه نه ورکوي د افغانستان خاورې د بل ملک په ضد استعمال کړي او نو بل هیواد ته اجازه ورکوي د افغانستان خاورې باندې برید وکړي. ك
که سه هم دیده و توپچی بریدون لعمل دی اوختی زانی زین پرده تر اوس معلومات ندی ورکل شوی خودی پوزی چارو کارپوهان وی پاکستان حق نلری چی دی افغانستان پر خوری ترهگرهی دی پتنزی پا پلمه بریدون وکری دویل اسلامی امارات غواری چی دی پاکستان در دول اقدامات و پروراندی چو پخلا پاتی نشی پاس استازه پا افغانستان که ازال او دیده حمله پر مورد که معلومات ورکی او زمن اندازی دا پا کم و نقاط دی حمله کردی کم کسان لبین وری پا دی مورد که باید وضاحت ورکی پاکستان په وار وار په افغانستان خاوره کې د پاکستانی طالبانو د شتون په اړه اندېښنه ښودلې او ګواښ یې کړی چې د خپل امنیت د خوندیتوب په موخه به له ډیورنډ کرښې پوره غاړې اهداف په نښه کړي خو اوس پوښتنه دا ده چې ولې پاکستان د افغانستان له خاورې ویره لري یا ګروه تروریستی پیتیتی پاکستان د داخل افغانستان لانههای مطمئن داشته و از آنجا میتوانند خطرات جدی را متوجه کشورهای منطقه بسازند اما بهتر است که پاکستان یک بار حداقل با هوش آمده با تمامی روابط نیک با افغانستان در جهت مبارزه علیه تروریسم و هر گروهی که در منطقه فعال باشند گام های عملی بردارند تا اخوه دی پاکستان حکومت ادعا کوي چې د پکتیکا په برمل ولسوالۍ کې د چټي پی پر ضد عملیات کړي او زیاته کړي د هغه مرکزونه لمنځه وړي چې پر پاکستانی ځواکونه بریدونه کول د ترکیه واویا شرکت سره د لویدي زوند انرژي کمیټې ناسته کړې په دې ناسته کې د واویا ترکیه کمپنۍ استازي د یاد انرژي د پوتانچل د څېړلو په موخه د باد سنجونو د نصبولو پروسې د پایل لپاره د هوکړلیک د لاستیکونو په تړاو خبرې کړې دي یا شرکت مسؤلونو ویلي چې دا څېړنیزه پروسه به یو کال دوام وکړي د اسلامي امارات چارواکو د همکارۍ ډاډ ورکړی دی په ورته مهال د هرات د صنعتي ښارګوټي د لمریز انرژي د تولید شرکتونو استازو هم د دغه شرکتونو د تولیدي وړتیاو په تړاو معلومات ورکړي دي په دې ناسته کې د هرات صنعتي ښارګوټی په شاوخوا کې د لمریز انرژي د تولید لپاره مناسب ځای د څېړلو په موخه یو پلاوی وټاکل شو په پکتیا کې د شپږ پنځوس میلیونه افغانیو په لګښت د یوه سړک د جوړولو چارې پیل شوې د ګردیز د ښاروالۍ مسؤلین وایي چې دغه ولایت په مرکز کې د شپږ پنځوس میلیونه افغانیو په لګښت د خواجه حسن کرماشي سړک د جوړولو چارې پیل شوي دي د یاد ولایت ښاروال سید نظیم مزمل ویلي چې دغه سړک د ښاري ماستر پلان له مخې د ښاروالۍ په مالي لګښت د یوه کیلومتر په اوږدوالي دوه لینونو کې د دریو مترو ګلدان په درلودلو او د دیرشو مترو په پلنوالي سره په اساسي ډول جوړیږي د مزمل په وینا دغه سړک جوړولو چارې به راتلونکو لسو میاشتو په موده کې بشپړې شي چې دې سره به د ګردیز ښار پراختیا ومومي ګردیز ښاریان د ښاري ماستر پلان له پلي کولو خوښ دي او وایي چې داخلي سړکونو په جوړېدو سره به د ښار بڼه پراختیا ومومي په کونړ کې د څلور میلیون افغانیو په لګښت د څښاک اوبو یوه شبکه ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه د کونړ د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست له لورې دغه ولایت په اسمار ولسوالۍ کې د څلور میلیون افغانیو په لګښت د څښاک اوبو یوه شبکه جوړه او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه د مسؤلینو په وینا دغه ولایت د اسمار ولسوالۍ په خانانو کاڅ کلي کې د یو ایس ای ډی ادارې په مالي ملاتړ د څلور میلیونه افغانیو په لګښت د څښاک اوبو یوه شبکه رغول شوې ده په یاده پروژه د درې زره شپږ سوه پنځوس متر پایپ د یو نوي متر په ژوروالي د دوو ژورو څاګانو کیندل د شپږ دېرش متر مکعب په وړتیا د زیرمې جوړول او کور په کور د درویشت نلونو نښلول پکې شامل دي د یاده پروژې په جوړېدو سره به دوه سوه پنځوس کورنیو ته د څښاک اوبه برابرې شي د کرنې وزیر د افغانستان لپاره د ایران له ځانګړي استازي او سفیر سره په یو شمېر مسایلو خبرې کړې دي کرنې وزارت وایي چې په دې لیدنه کې سرپرست وزیر عطاالله عمري له حسن کاظمي قمي سره د دواړو هیوادونو ترمنځ د دوه اړخیزو اړیکو په پیاوړتیا خبرې کړې دي په دې کتنه کې عمري ویلي چې موخه یې د کرنې سکتور له دودیز میتود څخه عصري میتود ته وده او پراختیا ورکول دي او په دې برخه کې امکانات لري خو کار ته اړتیا ده چې په وینا یې ګاونډیان په ځانګړې توګه ایران کولی شي چې بېلابېلو برخو کې همکاري وکړي په دې کتنه کې د ایران ځانګړي استازي ویلي چې دواړه خواوې باید د تولیداتو او محصولاتو ګډ بازار جوړ او په ګډه پوله کې ګډ بازار ولري او په وینا یې اسلامي امارت کولی شي په خپل هیواد کې د کرنې د ودې لپاره ایرانی متخصصینو تجربې وکاروي او کرنې ته وده ورکړي دواړه خواوې په بېلابېلو برخو کې په ځانګړې توګه د کرنې مالدارۍ او اوبو لګولو په برخو کې د همکارۍ ژمنه کړې ده چې تولیداتو ترویج بازار موندنې او بسته‌بندۍ لپاره زمینه
زمینه برابر کړی ده. د سری میاشتې ټولنې مشر د ایران د سری میاشتې ټولنې له پلاوي سره په دوه اړخیزو مسایلو خبرې کړي دي. د سری میاشتې ټولنې له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د افغاني سری میاشتې سرپرست رئیس متی الحق خالص او د ایران د سری میاشتې ټولنې پلاوي د سعودي عربستان د جدې په ښار کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړي دي. خبر پاڼه وایي چې په دې ناسته کې په ګډ فعالیت او همکارۍ هوکړه شوې او د روغتیا په برخه کې د یوې هوکړې پر بنسټ د ګډ فعالیت ژمنه هم شویده. ناسا که دغه راز د حج د پروګرامونو د تنظیم لپاره د رضاکارانو پر روزنه او پر ځان د بسایانې په پروژه خبرې شوې دي. د ایران د سری میاشتې د پلاوي مشر ډاکټر یعقوب سلیمانی د افغاني سری میاشتې سرپرسته ایران ته د ورتللو بلنه هم ورکړې ده تر څو ایران د سری میاشتې فعالیتونه له نږدې وګوري. پخوانی ولسمشر حامد کرزی په کابل کې د ایران سفیر او د ایالات هیواد له ځانګړي استازي سره کتلی دي. د پخوانی ولسمشر له دفتره په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې حامد کرزی او حسن کاظمي قومي په دې کتنه کې د افغانستان او د سیمې پروان وضعیت خبرې کړي دي. خبر پاڼه وایي حامد کرزی په دې کتنه کې له ایران څخه د میلیونونو افغانانو د کوربتوب او افغانانو ته په ایالات هیواد کې د زده کړو زمینې برابرېدو له امله مننه او د لا پراختیا غوښتنه کړې ده. نوموړي دغه راز افغانستان سره د ایران له مرستو مننه او د دوام غوښتنه کړې ده. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت د چارواکو له ازبکستاني چارواکو سره په دوه اړخیزو موضوعاتو آنلاین ناسته کړې ده. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت له لورې خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دغه وزارت د نړیوال وا ترانسپورت د اسانتیاو رئیس یار محمد رمضان په مشرۍ د ازبکستان د ترانسپورت مسؤلینو سره آنلاین غونډه شوې ده. په دې آنلاین ناسته کې چې د دواړو هیوادونو د سوداګرۍ او مالیې وزارتونو استازو هم ګډون کړی و، د ترانسپورټي او ترانزیټي اسانتیاو په رامنځته کولو خبرې شوې دي. په ناسته کې دغه راز د یادو مسایلو په تړاو دوه اړخیزو همکاریو ټینګار هم شوی دی. په پنجشیر کې د شل ښوونځیو ودانۍ بیا رغول کېږي. د پنجشیر د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې د شل ښوونځیو ودانۍ بیا رغول کېږي. د یاد ولایت د پوهنې رئیس غلام ایشان هماس ویلي چې په دغه ولایت کې د یونیسف په مالي ملاتړ په بېلابېلو سیمو کې د شل ښوونځیو ودانۍ بیا رغول کېږي. هماس تېره ورځ یونیسف دفتر له استازي سره په کتنه کې په دغه ولایت کې د یادو شلو ښوونځیو د بیا رغولو په تړاو خبرې کړې وې او یونیسف یې د بیا رغونې ژمنه کړې وه. یونیسف له دې وړاندې هم په بېلابېلو ولایتونو کې له سلګونو ښوونځیو سره د بېلابېلو توکو او ښوونځیو په بیا رغونه کې مرسته کړې ده. د یوې څېړنې له مخې بشري مرستو کې د سرپرست حکومت ته لاسوهنې ادعا شوې. د فارن پالیسۍ له لورې خپره شوې څېړنه کې ادعا شوې چې اسلامي امارت له افغانانو سره د نړیوالو له لورې په کیدونکو مرستو کې د نفوذ هڅه کوي او دا مرستې د خپلو عایداتي سرچینو په توګه کاروي، خو سرپرست حکومت د نړیوالو ادارو له لورې په بشري مرستو کې د لاسوهنې ادعاوې بې اساسه بولي او له افغانستان سره د بشري مرستو د محدودولو هڅه یې ګڼي. د امریکا فارن پالیسۍ مجلې د امریکا د پرمختیا نړیوالې ادارې یا یو ایس ای ډی د موندنو پر بنسټ ادا کړې چې اسلامي امارات د ملګرو ملتونو اړوند ادارو په چوکاټ کې له اړوندو افغانانو سره د ترسره کیدونکو مرستو په بهیر کې لاسوهنه کوي. راپور کاږي چې اسلامي امارات وخت له رسېدو وروسته د نږدې دوو کلونو په اوږدو کې د نړیوالو له لورې نقدي مرستو ته د عایداتي سرچینو په سترګه کتلي او په دې مرستو کې د سرپرست حکومت د پراخ نفوذو درلودو خبر ورکړی. ملګری ملتونه اړمونو افغانانو ته د مرستو لپاره د میلیاردونو ډالرو نړیوالو مرستو ساتونکی دی. هلته چې شاوخوا نیمایي نفوس یوازې د ژوندي پاتې کېدو لپاره هم دغو مرستو ته په تمه ناست دي. هغه ادارې چې په افغانستان کې د مرستو رسولو مسؤلیت لري د طالبان له لورې تر شدید نفوذ لاندې دي. طالبان بهرنیو مرستو ته د عایداتي جریان په سترګه ګوري. فارن پالیسۍ دغه راز د یو ایس ای ډی په حواله لیکلي چې اسلامي امارت دغه کړنې په خپله تېره دوره کې هم په مقرر ډول کړي، خو زیاتوي چې دا ځل د اسلامي امارات چارواکو دغه کړنه په بېساري ډول زیاته کړې. د دې ترڅنګ په راپور کې د اسلامي امارات له لورې د نړیوالو مرستو د انحصاري کولو او تر خپل کنټرول راوستلو ادعا هم شوې. د خیریه موسسو په نړیوالو مرستو کې لاسوهنه او د بودیجې سپړل د طالبانو لپاره نوې خبره نه ده. دوی دغه کار په نوې ملسیزه کې د خپل تیر حکومت پر مهال هم کاوه. د 2020 زیږدیز کال په اګست کې واک ته تر رسېدو وروسته دغه چاره زیاته شوې.
طالبان دغه راز دې مرستو د انحصاري کولو او تر خپل کنټرول لاندې راوستلو هڅه کوي. خو د اسلامي امارات وایند دا ادعا له یوې مخردوي او له حقیقت لرې ګڼي. نوموړی نړیوالو ته په بشري مرستو کې د نن لاسوهنې ډاډ ورکوي او دغه ډول تبلیغات له اړمنو افغانانو سره د بشري مرستو کمولو او له افغانستان څخه د مرستندویو بنسټونو د پام اړولو هڅه بولي. په بودیجې مسایلو کې یا د دې مصارفو د ویش په مسایلو کې مداخله ولې چوک مداخله نه کوي. دغه راپور چې جوړ شوی د فارن پالیسي تبلیغات او پروپاګاندا غواړي چې بشري مرستې افغانستان ته روانې او هغه د خنډ سره مخ. بل پلو سنون کې هم د دغو مرستو د ویش په بهیر کې په شته فساد ټینګار کوي، خو وایي په یادو مرستو کې لاسوهنه تر ډیره د هغو سیمه ییزو مسؤلینو له لورې کیږي چې د دولتي چارواکو او یا هم د مرستندویو بنسټونو له لورې د ویش واک ورکړ شوی وي. اداري فساد په دغه پروسه کې شتون لري او له ابتدا نه راواخله او تر اخیري پروسې پورې کله چې دغه کومکونه د منطقو او د ساحو د مسؤلینو له طرفه د هغوی په اعتماد باندې ویشل کیږي، هغوی هم تر ډیره بریده پورې په اداري فساد کې ښکیل دي، که هغه د ګذر مسؤلین دي، که هغه د نورو اطرافو د کلو بانډو مسؤلین دي. په بشري مرستو کې د سرپرست حکومت د لاسوهنې او نفوذ پیدا کېدو په تړاو راپورونه داسې مهال دي چې له دې دمخه هم د ملګرو ملتونو او یو شمېر نورو هیوادونو له لورې په بشري مرستو کې د لاسوهنې ادعا شوې ده، هغه څه چې اسلامي امارات یې په کلکه ردوي. اوس هم د ملرو له دمې وروسته د خبرونو دوام. ستړي مشئ، د خبرونو دوام ته ښه راغلئ. ننګرهار کې یو روغتیایي مرکز ته نوې ودانۍ جوړه شوه. ننګرهار رسنیو مرکز له لورې په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې په دغه ولایت کې 15,000 امریکایي ډالرو په مالي لګښت یو روغتیایي مرکز ته نوې ودانۍ جوړه شوه. یاده ودانۍ د عامې روغتیا ریاست په هڅو د کډوالو نړیوال سازمان له لورې د بهسودو ولسوالۍ د وچ تنګې سیمه کې جوړه شوې ده. د عامې روغتیا رئیس ډاکټر محمد رحیم قلندری د کډوالو نړیوال سازمان له مسؤلینو مننه کړې او د سیمې خلکو ته یې د روغتیایي خدمتونو د لا ښه کېدلو برخه کې ډاډ ورکړی دی. د غور د پولیسو له خوانیز مرکز څخه لسګونه پولیس فارغ شول. د غور د پولیسو د خوانیز او روزنیز ټولي څخه 50 تنه پولیس له دوو میاشتو زده کړو وروسته د یو لړ مراسمو په ترڅ کې فارغ شول. د یاد ولایت د امنیت قومندانۍ ویاند عبدالرحمن او د یاد ولایت د خوانیز ټولي قومندان قاری شرف الدین متین ویلي چې یاد پولیسو ته دوه میاشتې عقیدوي، فکري او تخنیکي زده کړې ورکړل شوې وې. تازه فارغ شوو سرتیرو ژمنه کړې چې د سر په بدل کې به له اوسني نظام او خپلو خلکو دفاع کوي. په سمنګان ولایت کې د نشه توکو یوه کارخانه کشف او له منځه وړل شوې ده. د کورنیو چارو وزارت له لورې خبره شوې خبرپاڼه وایي چې د نشه توکو اداره د مبارزې پولیسو په سمنګان ولایت کې د نشه توکو یوه کارخانه کشف او له منځه وړې ده. خبرپاڼه دغه راز وایي چې درې تنه یې د الکولي څښاک او نشه توکو خرڅلاو په تړاو په تخار، دوه تنه یې په کاپیسا، یو تن په ننګرهار او 15 تنه په نشه توکو روږدي کسان د کندهار په ښار کې نیولي دي. په همدې حال کې یادو کسانو څلور جری بزمکه په بامیان ولایت کې د کوکنارو له کښت څخه پاکه کړې ده. د غصب شوو خارګوټو د ځمکې د بیې ټاکلو د کړنلارې وروستۍ کولو په موخه غونډه شوې ده. د کرنې وزارت د مالی او ادارې مرستیال په مشرۍ د هغو خارګوټو د اسنادو قانوني کولو په موخه د ارزونې او بیو ټاکلو په موخه غونډه شوې چې په تیر حکومت کې په غیر قانوني توګه په خلکو پلورل شوې وې. د کرنې وزارت خبرپاڼه وایي چې د اسلامي امارت د مشرتابه د لارښوونې له مخې د هغو خارګوټو اسناد چې په غیر قانوني ډول په دولتي جایدادونو کې جوړ شوي خلکو پرې پانګونه کړې ده بیا یې ټاکل کیږي. دا پرېکړه د اسلامي امارت د مشرتابه له لورې د هغو کسانو د زیانونو مخنیوي په موخه شوې چې په یادو سیمو کې یې کورونه جوړ کړي دي. دا کړنلاره د اسلامي امارت د زعیم د فرمان پر اساس شوې چې پر بنسټ یې د غصب مخنیوي او غصب شوو ځمکو بېرته راګرځولو کمیسیون له لورې غصب تثبیت شوی و او بېرته باید راوګرځول شي. د یادو خارګوټو د ځمکو بیې ارزول کیږي چې د یادې کړنلارې په اساس د پیسې په بدل کې دوی ته قبالی او د ځمکې سند ورکول کیږي. یاد خارګوټې د ښار جوړونې، ښاروالۍ او ځمکو چارو اداره کې تثبیتیږي.
په میدان وردګو کې د 9.5 میلیون افغانۍ په لګښت دوه پروژې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د یاد ولایت امنیتي مسؤلینو د دغه ولایت د امنیه قمندانۍ لپاره د 1500 کیلو ولټه برېښنا برابرولو او د اطفایي ادارې لپاره د ودانۍ جوړولو خبر ورکړی دی. د یادو پروژو د ګټې اخیستنې په مراسمو کې د کورنیو چارو وزارت ادارې او تامیناتي مرستیال عبدالله مختار ویلي چې اسلامي مرد د ټول هیواد په کچه هڅه کوي هغه اړتیاوې پوره کړي چې یو منظم او پرمختللی حکومت کې لري. په دې مراسمو کې د کورنیو چارو وزارت تعمیراتو عمومي ریاست د پروژو د نظارت او تطبیق امیر انجینر شعیب رحمان ویلي چې لومړی پروژه د امنیه قمندانۍ لپاره د 8 میلیون افغانیو په لګښت د 1500 کیلو ولټه په ظرفیت د برېښنا برابرول او دویمه پروژه د اطفایي ادارې لپاره د شاوخوا 1.5 میلیون افغانیو په لګښت ودانۍ جوړول دي چې ګټه اخیستنې ته سپارل شوي دي. تر موړي په وینا د اطفایي ودانۍ په مجهز او عصري سیسټم په دوو پوړونو کې رغول شوې ده. پکتیکا کې د 2 میلیون افغانۍ په لګښت د یوې پروژې چارې پیل شوې. د پکتیکا د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست وایي چې د دغه ولایت په مټاخان ولسوالۍ کې د ورسولو د یوې شبکې د جوړولو چارې پیل شوې دي. د یاد ولایت د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې د یونیسف ادارې په مالي ملاتړ مټاخان ولسوالۍ په زرداد کلي کې د 2 میلیونه 314 زره افغانۍ په لګښت د اوبو رسولو د یوې شبکې چارې پیل شوې دي. د مسؤلینو په وینا د دې پروژو کې د 100 مترو په ژوروالي سره د یوې څا کیندل، د اوبو زیرمې جوړول، سولر سیسټم فعالول، د حتوي دیوال جوړول او د 2493 مترو په اوږدوالي پایپ غځول پکې شامل دي چې په بشپړېدو سره به یې 6 کورنۍ د سکاک له اوبو څخه برخمنې شي. د 314 مرکزي قلوردو اړوند د روغتیايي له څانګې 6 فارغ شول. د ملي دفاع وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د دغه وزارت اړوند د 314 مرکزي قلوردو روغتیايي څانګې څخه 6 د روغتیايي خدماتو پرسونل د یو لړ مراسمو په ترڅ کې فارغ شول. د خبر پاڼې له مخې فارغ شوو کسانو په بېلابېلو برخو کې 2 میاشتې زده کړې کړې دي چې په ملي او اسلامي روحیه روزل شوي دي. د خبر پاڼې د معلوماتو له مخې د روغتیايي زده کړو په دغه سیمینار کې د شهید سردار محمد داود خان 420 روغتون استادانو لالوري د ماتېدلو، سوځېدلو، حفظ الصحې او نورو بېلابېلو برخو کې تدریس ورکړل شوی دی. د یادونې وړ ده چې اوس مهال د هیواد په ګڼو پوځي مرکزونو کې زرګونه پوځیان په بېلابېلو برخو کې پر زده کړو بوخت دي. د انجونو ښوونځیو د پرانیستې مسلې اختلافي بڼه غوره کړې ده. د کورنیو چارو وزارت سرپرست وایي د انجونو زده کړو ته د اجازې ورکړې لپاره پر یوې معقولې حل لارې کار روان دی او هڅه دا ده چې واړه اختلافي مسایل پر ستونزو بدل نه شي. سراج الدین حقانی د په هرات کې یوې غونډې ته خبرې کولې زیاته کړې هڅه کوي چې افغانستان بل بحران ته لاړ نه شي او د بېلابېلو اقشارو ترمنځ شته واټن له منځه یوسي. د کورنیو چارو وزارت سرپرست خلیفه سراج الدین حقانی هرات ولایت کې له قومي مشرانو او سوداګرو سره په یوه ناسته کې وویل انجونو ته د زده کړو د اجازې په مسله کې ستره ستونزه اختلافي مسله ده او ویره یې دا ده چې اختلافي مسایل پر سترو ستونزو بدل نه شي چې بیا به یې زیان ټول هیواد ته اوړي. سراج الدین حقانی وایي د انجونو ښوونځیو او پوهنتونونو د پرانیستې په برخه کې پرې یوې معقولې حل لارې کار روان دی او باید ټول ورته په تمه شو. حقانی وایي واړه اختلافات کولی شي چې سترې ستونزې وزېږوي. په یو معقول حل باندې کار روان دی انشاءالله. په دې کې هغه ستونزې چې موږ وینو دلته ډېر د غټه ستونزه دا ده چې موږ د دې نه ویریږو چې به مسله اختلافي وګرځي. اختلافي بیا د دې په خاطر چې د اختلاف لوی نه شي، پراخ نه شي، یعنی ته یو څه انتظار په کار وي، یو لاره جوړول په کار وي. هغې د وجې نه موږ ډېر کوشش او برداشت په دې باندې کوو چې د خبرو ته دومره زور باید ورنه کړو چې موږ د ډېرې انتظار نه وروسته چې اوس یې برامن افغانستان دی بیا په یو بحراني حالات بدل کړو. انجونو ته د زده کړو او ښځو ته د کار د اجازې د ورکړې په برخه کې د عامو افغانانو او نړیوالو غوښتنه یوه ده.
غوښتنه داده چې افغان حکومت باید په دغه برخه کې کوټلي ګامونه پورته کړي او د هیواد بچانو ته د زده کړو زمینه برابره کړي. کارپوهان وایي د نجونو زده کړو د بیا پیل په برخه کې چې کوم اختلافات موجود دي باید د دینی عالمانو په منځګړیتوب او وسیله حل شي چې له دې سره به د افغانستان نړیوال حیثیت بیرته ترلاسه او د امارت حکومت به مشروعیت پیدا کړي. د نجونو د ښوونځیو د خلاصولو د ښځو د کار او حقوقو ورکولو پوښتنه هغه غوښتنه ده چې افغانان او نړیواله ټولنه یې د اسلامي امارت د مشرتابه څخه په جدي توګه مطرح کوي. د دوی خپلمنځي اختلافات باید د خبرو د لارې څخه د دیني علماو په ګډون باندې ژر تر ژره حل سي، ښوونځي پرانیستل سي تر څو چې افغانستان خپل نړیوال حیثیت ترلاسه کړي او اسلامي امارت خپل مشروعیت ترلاسه کړي. په همدې حال کې کورنیو چارو وزارت سرپرست وایي هڅه کوي چې افغانستان یو ځل بیا د بحران لومې ته ونه لویږي او وړې مسلې د اختلافاتو او جګړو د پیل لامل نه شي. سراج الدین حقانی وایي په همدې موخه غواړي د حکومت او خلکو ترمنځ واټن له منځه یوسي او راتلونکي لپاره سوله ییز افغانستان ولري چې ټول پکې ډاډمنه فضا کې ژوند وکړي. زموږ ډېر کوشش دغه دی چې بیا د پر افغانستان په داسې یو بحراني حالات کې ونه لویږي چې جزئي مسله یې موږ یې دومره لویه کړو چې سبب او منشا د جنګ ولویږي، د خپلمنځي اختلافات ول جوړه شي. خو په ځای کې زموږ کوشش دغه دی چې زما ولې تا تر مابین چې د کومه فاصله پیدا شوې ده ریشل کاله کې سلویرت کالو کې دا فاصله ختمه کړي، دا وطن ختم کړي، ته په ما اعتماد وکړه، زه په تا اعتماد وکړم. د سترې محکمې د رئیس په مشرۍ وړ مورز له کابله یو لوړ پوړي حکومتي پلاوي هرات ولایت ته سفر درلود چې د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو سرپرستان او همدارس د استخبارات عمومي رئیس په ترکیب کې شامل وو. د هرات د سیمه ییزو چارواکو په وینا چې دغه پلاوي د لویدیځې حوزې مسؤلینو سره ولیدل او د چارو د لا ښه سمبالښت سپارښتنې وکړې. سره صلیب په افغانستان کې د شاوخوا 15 دولتي روغتونونو ملاتړ درولې. د سره صلیب نړیواله کمیټه وایي په روغتي مرکزونو کې د غملاتړ د اقتصادي ستونزو له امله درولې دي. هم روغتي وزارت مسؤلین هم یاد موضوع تاییدوي او له خپلې بودیجې په ګټنې سره د بدیلو لارو د رامنځته کولو ډاډ ورکوي. د سره صلیب نړیوالې کمیټې د اقتصادي ستونزو له امله د یو شمېر روغتي مرکزونو ملاتړ پرېښي. سره له دې چې په تیرو دوو کلونو کې ګڼو مرستندویانو خپل فعالیتونه درولي، خو د سره صلیب مسؤلان وایي چې پر اقتصادي ستونزو سربیره یې هم د افغانانو اړتیا ته په کتو خپل فعالیتونه دوامداره ساتلي وو. په افغانستان کې د سره صلیب نړیوالې کمیټې ویاند وایي د افغانستان هغو 15 دولتي روغتونونو چې د درملو او نورو روغتیایي خدمتونو په برخه کې ملاتړ کوه اوس یې د اقتصادي ستونزو له امله ملاتړ نشي کولی. سره صلیب نړیوال کمیټې د زرګونو روغتیایي کارکوونکو معاشونه، درمل او په روغتونونو کې د چلولو لګښتونه ورکړل. دا یو اضطراري او استثنایي اقدام و چې روغتیایي سیستم یې له سقوط څخه وژغوره، ځکه هغه مهال افغانستان له مالي بحران سره مخ و او همدارنګه هغه مهال ډیری پرمختیایي ادارې او نور سازمانونه له هیواد څخه وتل، خو د سره صلیب نړیوال کمیټه پاتې و او د خپلو هغه امکاناتو په لرلو سره یې چې په لاس کې لرل کار کوو. اوس چې د سره صلیب نړیوال کمیټه په ټوله نړۍ کې له مالي ستونزو سره مخ ده، د افغانستان د روغتیا وزارت د روغتیایي خدمتونو د مسؤلیتونو بیرته سپارل په بشپړ ډول کړندې کړي دي. ډاکټران د یادو بنسټونو روغتیایي خدمات ګټور بولي او د اندېښنې په ډول وایي که د روغتیایي مرکزونو ملاتړ بندیږي نو په بدل کې به یې روغتیایي ستونزې هم زیاتې شي. ډیره موده دغه ناورینونو د دغه مشکلاتو په رفع په خاطر باندې همکاري او مرستې درلودلې، که چېرته دغه همکاري او مرستې ودرېږي او ټال شي نو صحي برخه به او صحي سکتور به او صحي دولتي روغتونونه به زموږ ډېر د مشکلاتو او د ستونزو سره لاس و ګرېوان او مخ شي، چون هېوادوال مو فقیر دي، هېوادوالو اقتصادي وضعیت ډېر ضعیفه دی. ډاکټران زیاتي وي چې افغانستان اوس په داسې اقتصادي وضعیت کې نه دی چې د مرکز په ګډون لرې پرتو سیمو کې ټول روغتیایي مرکزونو ته امکانات برابر کړي. د دوی په خبره په کار ده چې د یاد هدف لپاره له مرستندوی بنسټونو سره خبرې وشي.
نړیوال بنسټونه غواړي خپل کومکونه افغانستان صحي نظام سره کمې کړي یا محدودې کړي، دا کوي چې یو لویه فاجعه رامنځته راوړي. او اوس دا د افغانستان د دولت وظیفه ده چې دغه کلینیکونه چې پخوا د خارجي بنسټونو له طریقې نه سپورټ کېده، اوس د افغانستان د خالص بودجې نه د ملي بودجې نه له طریقې نه دغه کلینیکونه چې په هر ساعدي باید دا تمویل سي. چې کوم د دوی فعالیتونه دي په دې اطرافو کې و د هیواد په لرې پرتو سیمو کې ولسوالیو کې د دوی مرکزونه دي د طبي فعالیتونه سرته رسوي، نو زمونږ هیوادوال د دوی څخه خورا خوښ دي. که چیرته اقتصادي مشکلات موجود دي د دوی لپاره د دوی له تمویل کوونکو هیوادونو څخه مو هیله هم دا ده چې لکه څنګه چې په نورو هیوادونو کې دوی خپل فعالیتونه سرته رسوي د افغانستان کې دي هم دیتا جریان ورکی. وروسته لاغی چې سرپرست حکومت په دولتي او نړیوالو ادارو کې د ښځو له لورې پر کار کولو بندیز وضع کړ، ګڼو نړیوالو بنسټونو په افغانستان کې خپل فعالیتونه ودرول، خو سره صلیب نړیوالې کمیټې پر بندیزونو سربیره هم په بیلابیلو ولایتونو کې د روغتیایي مرکزونو په ملاتړ کولو سره فعالیتونه دوامداره ساتلي وو. پاکستانی چارواکو په وروستیو لیدنو کې د افغانستان په تړاو بحثونه او خبرې شوې دي. ملګرو ملتونو استازي قطر او امریکایي چارواکو سره په دې لیدنو کې پاکستانی چارواکو په خبره له افغان سرپرست حکومت سره پر تعامل، اړیکو، ښځوکار او نجونو زده کړو په اړه بحثونه هم شوي دي. کارپوهان د پاکستان پر نیت شک لري او وایي که پاکستان رښتیا هم باثبات افغانستان غواړي، نو ولې په نړیوالو سټیجونو کې د افغان خاورې څخه اندېښنې څرګندوي؟ که څه هم د افغانستان په اړه د پاکستاني چارواکو لیدنې او بحثونه څه نوې خبره نه ده، خو داسې ښکاري چې په تیرو څو ورځو کې دا لیده کاته زیر شوي. پاکستان بهرنیو چارو وزارت د معلوماتو له مخې افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي آصف علي دوراني او هنار بانی کهر د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي فریدون سنرلی اوغلو سره په جلا جلا لیدنو کې له اسلامي اماره سره پر تعامل، ګډو همکاریو او افغان ښځو او نجونو سره پر دوامداره اقتصادي ملاتړ خبرې کړې. افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي سره په لیدنه کې افغان حکومت سره پر تعامل او د یوې ګډې تګلارې په لرلو ټینګار وکړ. د دې ترڅنګ هنار بانی کار هم نوموړي سره په لیدنه کې افغانانو په ځانګړې توګه د نجونو او ښځو پر دوامدار ملاتړ خبرې کړي. کارپوهان یو اړخ ته دا لیده کاته د سرپرست حکومت سره د نړیوالو اسانه اړیکو پر لرلو اغیزمنې بولي، خو وایي پاکستان غواړي له دې لارې سیمه او په ځانګړې توګه افغانستان کې خپلو ګټې خوندي کولو لپاره له فرصتونو استفاده وکړي، هغه څه چې افغان حکومت باید متوجه واوسي. او دوی سره خاص او خاص د خپلو ګټو د خپلو منافعو غم ده، غواړي د افغانستان له موجوده وضعیت نه په استفادې سره زیاتې ګټې لاسته راوړي او د افغانستان له لارې تجارتي مسایل همدارنګه خپل امنیتي تهدیدونه او خطرات چې دي پاکستاني طالبانو لخوا ورته متوجه دي، که وکولی شي په افغانستان کې دغه مسایل تضمین کړای شي. یو شمېر نور بیا د پاکستان پر نیت شک لري او وایي که پاکستان په رښتینی معنا افغانستان کې د ټکاو او ثبات پلوي او غوښتونکي وي، نو ولې په نړیوالو سټیجونو بار بار له افغانستان څخه د ترهګرۍ د ګواښونو یادونه کوي؟ پاکستان د وسعت په مسله کې رښتینی نه ده، دوه مخه ده، متضاد چلند کوي. پاکستان په تېر دوه کاله کې د دې پر ځای چې د افغانستان د ستونزو په حل کې کومک وکوي، مرسته وکوي او خپل مسؤلیت ادا کړي، د افغانستان مسله یې سیاسي کړې ده، هیواد سازي ترې جوړه کړې ده او په افغانستان باندې د فشار لپاره او دا چې خپلې دوکانداري پرې وچلوي، ډالرې پرې واخلي، راشنې پرې واخلي، د افغانستان مسله یې په نړیوال میس کې سبوتاش کړې ده. بلخوا اسلامي امارت له ټولو لورو سره تعامل تر څنګ سیمه کې د ګټو خوندي کولو لپاره په ګډه د کار ژمنې کړي او ویلي دي چې د رسمیت پیژندنې ټول شرطونه یې پوره کړي او نړیوال باید دا چاره ترسره کړي. پاکستاني چارواکو په تېره اونۍ کې د امریکا بهرنیو چارو وزیر، ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي او قطري چارواکو سره په لیدنو کې پر تعامل، ګډ دریځ او افغانستان کې نجونو زده کړو او ښځو کار په اړه خبرې کړې او ویلي دي چې پاکستان د یو باثبات افغانستان غوښتونکی دی او په دې برخه کې به خپلې حل زلی دوامدار وساتي. د عاشورا له ازادارانو غوښتل شوي چې واټونو ته د راوتلو پر ځای په تکیه خانو کې پاتې شي.
امنیتی ځواکونه وایي چې دا کار د شورا مراسمو د امنیت خوندیتوب په موخه شوی او ډاډ ورکوي چې د یاد مراسمو لپاره کلک امنیتي تدابیر نیول شوي دي. د شورا مراسمو د امنیت خوندیتوب لپاره د اهل تشیع یو شمېر کسان هم ګمارل شوي چې د امنیت په ټینګښت کې له امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي. مراسم تان چی طور است؟ الحمدلله خدا رو شکر خوب است. مجاهدین ها چی طور است؟ ترتیب تان برابر کده؟ انشالله مردم هم است، مجاهدین هم است، با هم دست به دست مراسم ها پیش میبرد. از امنیت نگاه کردن مجاهدین خوش راضی هستین انشالله؟ آه انشالله خود اینجا کدام گبی نیست، هم میاد هم مردمی هم مجاهدین نگاه مکنم. روی هست، صحیح است، مشکل؟ الحمدلله خدا رو. دا دا پلازمین کابل خار لومړی حوزی اړوند سیمه ده. دلته د عاشورا مراسم په تیرو اتو ورځو کې له امنیتي پیښې پرته ترسره شوي. یوازې په دې سیمه کې نه، بلکې د کابل ښار په ګډون په ټولو ولایتونو کې مسؤلین د پوره امنیت ډاډ ورکوي او هغه اوازې ردوي چې ګواکې د عاشورا مراسمو له ګډونوالو سره د امنیتي ځواکونو له لورې بد چلند کیږي. زمونږ خپل امنیتي ځواکونو ته سپارښتنه دا ده چې هر هغه سړی چې هغه امنیت ته ګواښ اوسېږي هیچا ته وخت ورنه کړي، بلکې وینیسي او ریولي او د قانون منګولو ته وسپاري او د دغه ولس سره باید نرم چلن او ښه سلوک وکړي. دغه بعضې مطبوعاتي یا داسې کلیپونه خلک جوړوي چې ولا د اهل تشیع سره دوی داسې برخورد کوي یا څنګه برخورد کوي، بالمشاهده به تاسې ووینئ او انشاءالله تاسې به د دوی خبرې واورئ چې موږ د دوی دپاره ډیر ښه تدابیر او ډیر ښه رویه مجاهدین هم ورته موظف کړي دي او انشاءالله چې تاسې ته به خوشحالي څرګندوي. د کابل ښار د چنداول په تکیه خانه کې د دغو مراسمو ګډونوال د امنیت له ټینګښت خوښي څرګندوي او له حکومت غواړي چې له واټونو دې د دوی بیرغونه نه راښکته کوي. او زی پولیس ما، حمیت ما، نایه ما، شارولی ما، تمامش که با همکاری با مردم اهل تشیع افغانستان و زیاتر سایه چنداول کرده جهان تشکری و قدردانی میکنیم. واقعیت در روزای محرم که امروز رو 8 محرم است، یک روز بسیار خوب به مردم ما بود که یک به حساب صلح حرامی به حساب حرام که انتحاری کرامگپ نبود. پس ما فقط امیز که پرچم ما را پایین نکنه. این پرچم چیزی نیست که فهمیدید کدام چیزی، یا از انگلیس یا از چی، فقط نشته از دیاتیش لا اله الا الله محمد رسول الله، لبیک یا محمد یا حسین. امام حسین هم که بود نواسه محمد صلی الله علیه وسلم بود نه؟ ځایي مسؤلین وایي چې د یادو مراسمو د خوندي لمانځلو په موخه یې له اهل تشیع څخه هم په امنیتي برخه کې داسې کسان ګمارلي څو د امنیت سربیره دغه مراسم د همغږۍ په فضا کې ولمانځل شي. یاد کسان هم د پخوا په پرتله سږ کال د ښه امنیت خبره کوي. دوی داسې ترتیب د عمارت د خوا نه جوړ دی چې دوی خپل ګارد لري د خپل اهل تشیع نه، او د هغه ګاردانو بیا موږ سره په حوزه کې ثبت دي. د هغو ترتیب دا دی ځان ته خپل د امنیت مسؤول لري او خپل ترتیب لري دوی، لکه اوس هم دوی په دغه خپل تکیه خانې په دروازه کې دوی خپله تلاشي لري چې داخل ته څوک ځي نو خپله تلاشي کوي، خپله ګوري. تدابیر امنیتی ش الحمدلله تدابیر خوب است، مثل هر سال که بوده، پارسال و پرار سال همونطور که امنیت که پارسال و پرار سال بود امسال هم همونطور گرفته شده. تدابیر شاید از پارسال که کمک بهتر هم شده باشه. امنیتی ځواکونه هم له اهل تشیع سره د ښه چلند خبره کوي او ډاډ ورکوي چې هیچ چاته به اجازه ور نه کړي چې د دغو مراسمو امنیت ګډوډ کړي. الحمدلله مجاهدین الحمدلله ښه امنیت نیولی ده، سپر الحمدلله کومه پیکه نه ده سوې، نو الحمدلله موږ هم د شپې ورته خدمت کې یو تیم لحنو وخشا دی مو الحمدلله دی نو ښه راځي یو، نو دښمن ته هم دا پیغام ده چې نور افغانستان باید خراب نه کړو. د شل کاله افغانستان کې مقابله کړل الحمدلله مقابله هم درنه یوړله. او د ده هیوادوالو لپاره چې موږ د قمندانۍ په مرسته باندې دلته راغلي یاستو او د هیوادوالو د هزاره د ورونو خاطر لپاره او د دوی د امنیت د تامین لپاره. دا په داسې حال کې ده چې د امنیتي دلایلو پر بنسټ شیعه عالمانو شورا هم په یوه ګډه اعلامیه کې له خلکو غوښتي چې د امنیتي دلایلو له امله په واټونو کې له راټولېدو ډډه وکړي. په دغه اعلامیه کې د محرم له ماتم کوونکو غوښتل شوي چې په کابل کې دې په انفرادي ډول ابوالفضل او سخي زیارتونو ته لاړ شي. خبرنامه هم دومره ولا مانتیا مننه پاتې برسونه مرکه.